د انګلیسي روزمره استعمال لرونکي جملې. زه هره ورځ انګلیسي وایم. I speak English every day. I speak English every day. زه غواړم چې انګلیسي وایم. I want to speak English. I want to speak English. زه انګلیسي ویلی شم. I can speak English. I can speak English. ما انګلیسي ویلی شوه. I could speak English. I could speak English. زه تاسو پیژنم. I know you. I know you. آیا تاسو ما پیژنئ؟ Do you know me? Do you know me? نه زه تاسو نه پیژنم. No, I don't know you. No, I don't know you. مننه. د داسې نور ویډیوز لپاره موږ در سره لایک او Follow guys. او د مکمل انګلیسي درسونو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ چې د هغې نوم دی ټیچر حکمت انګلیش. مننه. لوړ ته په انګلیش کې څه وایي؟ Tall, tall. ځوان ته په انګلیش کې څه وایي؟ Young, young. زوړ ته په انګلیش کې څه وایي؟ Old, old. غټ ته په انګلیش کې څه وایي؟ Big, big. وړوکي ته په انګلیش کې څه وایي؟ Small, small. خوشحاله ته په انګلیش کې څه وایي؟ Happy, happy. خفه ته په انګلیش کې څه وایي؟ Unhappy, unhappy. یخ ته په انګلیش کې څه وایي؟ Cold, cold. ګرم ته په انګلیش کې څه وایي؟ Hot, hot. صحتمند ته په انګلیش کې څه وایي؟ Healthy, healthy. بیمار یا مریض ته په انګلیش کې څه وایي؟ Sick, sick.